ماشاءالله کوی وستو او ځان له ډیر باغونه او بندوانې او مړ. السلام علیکم دوستانو، څنګه خیر؟ شد اقبال یم او راغلی یم غر ته. په غر کې یو مزدار ځای دی، زه خو ریګولر راځم او ردی زګي تماشه کوم او د غر ته راځم چکر را لګوم. خو نن چې راغلی یم نو تاسو یو بهترین ځای خیم چې زموږ د کلی دواخانه له د کوزیمینې هغه ځان له یو ځای روان کړی دی ماشاءالله، او ډېر مهنت پکې کوي لګیا دی. هندوانې پکې نه لیکل دي او کیلې راوړل دي او په غر کې د کیلو بوټي نه لیکل دي او تورې پکې نه لیکل دي، کریلې پکې نه لیکل دي او یو مزدار یو سیټ اپ ځان جوړ کړی دی، یو مزدار ځای دی. نو هغه ځای ته نن خیمه، نو زما سره اوسئ. بای دا وته اوبه راپرېښي دغلته کوی دی او ماشاءالله دا یې پکې کدوان کړلي او دا پکې ماشاءالله هندوانې دي او دا پټی ټول هندوانو نه کرلی دی ماشاءالله. او بای کیلې دي، کیلې سره خیمه دا وینئ بای دا سیټ ته دې طرف ته په غر کې کیلې کرل دي ماشاءالله. ډېر زبردست ځای دی ماشاءالله. او هندوانې کړلي، وړې وړې دانې نیولې، ځینې بوټي واړه دي او ماشاءالله دا یې وره سره راوړل اوس ډېرانونه. او دا کې ماشاءالله کریله دي او دا کریلې دي. بای دا لار ده خو ماشاءالله محنت دی ته وایي. په دې ځای کې مې بوټی نل کړی دا هندوانې او دا لاچیانو بوټي دي هغه کټ کړل دي. نو مخکې ځو نور ځای ته خیم، هغه به وینئ ماشاءالله. ډېر یو زبردست ځای جوړ کړی دی او دا ماشوم راځي روزانه او دلته پی راوړي. بای دې ته راورسېدو او دا ځای څه خیم دا بل پټی په دې کې هم ماشاءالله تورې نه لیکل دي، لږ لږ ځګونه پکې جوړ کړي. ځای غر دی نو سخت دی، لږ لږ ځګونه پکې جوړ کړي. هغه سره هم شریکوم نه د کوزې پټي ویو داسې ده ماشاءالله. بای دا لارې لږه دغه لږه ګرانه ده چې راخته ورته ګران دي. او بای زما سره یو بل ملګری دی کراچۍ نه راغلی، ما ته به روزانه چکر لزو زما د ویډیوګانې به ډېرې زیاتې کتې. نو هغه دا دی احسان الله. احسان الله بای څه پوزیشن دی یاره؟ والله ډېر غټ خوند کوي او ما خو ستاسو ویډیوګانې کتې. مسافر سړی چې اکثر د کلي د داسې ویډیوګانې ګوري د غرونو د ښکلا دا چپ چاپېرونو، والله چې ډېر ورته زګیره بند څنګه ولګېد؟ ډېر زبردست او لالا دې الله جنتونه ورکړي. ډېر زبردست پروګرام یې روان کړی دی. دا خو لا اوس لا واړه دي، دا چې کله خپل سټیج ته ورسي د دې به نور هم ښکلا شي انشاءالله. زه راځه بای دی پکې د املوکو بوټی لګولی دی او مخکې راته خیمه دا لږ لږ ځای دی خو لالا دې پیدا اخېستې دي ته سره اچول د تورې نه لیکل دي دا بوټی ماشاءالله. ته وګوره ماشاءالله دا یې بوټي دی. بای دا هغه غټ بوټي او د مینې نه راوړل دي او هغه غټ غټ املوکان دي ماشاءالله او دلته یې نل کړل دي او ماشاءالله شوي دي. او د دې په دې یخ کې دا ګلاب یو بوټی لګولی دی، دا انګور دی پکې ماشاءالله. او د دې نه ته مخکې خیمه بای په هغه ځای کې چې دا یو لګولی دی نو دا پکې انځر دی، دغه دی منامه خو او دا پکې ځان له ټماټر کرل دي او دا پکې انار دی ماشاءالله. او دا یو پکې هم د انار بوټی دی او دا یو پکې غوزان دي ماشاءالله. او دا ګلونه مولونه پکې نل کړل دي، دا پکې الوکاټ دي او دا پکې ماشاءالله دا پکې یو یونیک بوټی دی چې په مینه بټان کې به دا بوټي ډېر کمي او که یم نو چاته یو دانه نیم وایي دې ته بیهی وایي. او ماشاءالله دا مخکې دلته په مینه کې یو بوټی زموږ په دې غریب آباد کې په جومات کې او د هغې نه علاوه دا ما چېرته نه لیدلی، خو دا ډېر مزدار بوټی دی ماشاءالله. د ګلاب ډېر موده پس مې ولیدل. دا پکې ګلونه دي مخکې ډېر زیات په دې کلي کې بالکل. او بای دا انګور دی ماشاءالله او انګور نیولی دی، خیر چې دا پوخ شي بیا به موږ خورو انشاءالله. دا یې پکې ځان له سپی ساتلی دی ماشاءالله. خو موږ خو ریګولر راځو نو موږ ته داسې خاص څه نه وایي، که څه وایي نو لالا پې اواز کوي اورې وایي غلی شه. او بای دغه ځای روان کړی دی، دا کمرې دي، دا یو دوه هالونه دي او دغه ځان دپاره کمره جوړ کړې. په دې کې د څاروي راولي انشاءالله چې تیار شي که نه د خیره نو بیا به څاروي راولي. او دا رحمان بابا دی، بای دا پکې رحمان بابا دی او دا هر مازدیګر ریګولر دلته راځي او دا کوي. السلام علیکم.
السلام علیکم. لالا څنګه دی؟ ښه برابر صحتونه ښه دي؟ ټیک ټاک خیریت دی. لالا استاد دې ته چکر راولګوم. ماشاءالله ماشاءالله او ماشاءالله مهنت ور ډېر زیات کړی، ډېر ښکلی او بهترین ځای دې روان کړی دی او الله دې به کامیاب کا. ته راځه که نه لالا دې په باره کې راته لږ ډېرې خبرې وکړه. دا راته ووایه لالا چې دا دې څنګه دا سوچ دې څنګه راغی؟ دا سوچ مې داسې راغی چې اسلام روډ مې راویسته، بجلي مې راویسته او ماشاءالله کوهی ویسته او ځان له مې ډېر باغونه او بندوانې او ماشاءالله ماشاءالله د خزانه مې وکرله. خزانه اوس دلته چې څوک راځي هېڅ له خوشحالۍ له به راځي او دلته به چې صحیح هغه به زموږ دا دې بوټو څونه وخت شو دا نل کړي؟ دا الوکاټ شو دا د دې ټولو بوټو داسې یو کال وشو نو ولې چې دلته ډېر خوشحاله دي. ماشاءالله لالا نو دلته خو ډېر محنت غواړي ځکه چې اوبه هم کمې دي او غر دی او پرخه ده. دا داسې شی دی دا محنت ځکه کم غواړي چې مونږ دا غر را بلیډ کړی که نه نو هغه پسته خاوره و نو په دې خو دیوالونه نه والی کېده. ما یې راشه او بوټي پکې نال کړه چې دا زیلې پکې اوس په دې پسته کې دا زیلې نالې شوي دي. ټول رایې په الله یقین وکړه چې خانقۍ یو بوټی هم خانقۍ داسې خوشحاله دي ماشاءالله ماشاءالله. او لالا دا راته ووایه که نه چې په دې ځای کې ته د میوو کم بوټي لګول دي؟ په دې ځای کې دي بادام دي، بادام په دې کې خوبانۍ دي، په دې کې املوکان دي، په دې کې انار دي، ماشاءالله په دې کې کورونه دي، زنده په دې کې بهای دي بهای ماشاءالله او الوکاټ دي او ډېر ګلونه او ډېر څیزونه. یو بوټی پاکستان یې شو ماته منامخ ښکاري دا بیره ده که څه بوټی دی؟ بیره پکې هم ده او انار پکې دی ماشاءالله. دې کې د قلمونه لګولي دی، یو نه بل بوټي ته مې بل بوټی تړلی دی او بس هغې ته منتقل کېږي. دا اوس په دې یو انار کې 3 بوټي راغله. ماشاءالله. او دې خو ګلونه هم کړي ماشاءالله. دا بس انار دي یاره. په دې کې کوم بوټي نال کړي قلمونه لګول دي؟ په دې کې بس په دې کې مې یو په دې انار کې مې یو بیره لګولې ده او بیره بالکل او بیره پکې او یو مې پکې دغه لګولی دی دا بادام لګولی دی انار کې. انار دا یو یونیک سوچ دی او زه چې دا بچا نه کړی اوس پورې. ماشاءالله. دا کورونه چې دي نو دا له کراچۍ نه راوړي وو د محمد یار دانې. هلته چېرته کور خوړلی وي دانې په کاغذ کې به یې ښودې وې که نه چې راوړي دا دانې مې راوړي چې ما راوړل مې هغه 15 کورونه اوس په دې کې شوي دي. ګورو چې کم نسل دی په دې کې هم تقریبا یو 50 نسله کورونه نال کړي دي ماشاءالله. چې کم نسل ته خولو نو هغې نه به بیا به دلته سفر جوړوو هغې ته به تې حقه خېجو او نور به بیا خلکو له ورکوو چې کم بېکاره زنده‌باد. او لالا که څوک داسې چکر له راځي که نه یا څه پکنیک له پروګرام نه راځي نو هغو ته به څه نیت کي که نه څنګه؟ نه دا پروګرامونو لپاره مې صرف جوړ کړي. دلته لوپران خو تېري که نه بالکل هر یو سړی وایي یاره ځو چې چکر وکړو. بالکل دا ما صرف چکر له دا ځای جوړ کړو چې ملګري راځي او دلته ورته سامان مامان اوبه او پتیلې هر څه پټي او بل ته خوراک کوي او ګپ شپ ولګي او دلته دوا کوي. ماشاءالله ماشاءالله. لالا بیا دې بوټي لږ ورځو چې د هغې په باره کې څو خبرې وکړې بیا یې نیولې زما په خیال. ماشاءالله. په کال کې مې ونیوه دا بهایي ونیوې ماشاءالله او ډېر خوشحاله دي. بیا له دې نه ما دا څانګې کټ کړې وې نه څانګې مې کټ کړې وې نو دا مې په یو ځای نالې کړي نو هغه څانګې ټولې شوي دي. قلمونه شوي ماشاءالله څانګې شوي دي. او دا کور چې دی دا کوم یو کور دی؟ دا سپین پخی کور دی. لکه دا بس پوخ هم که نه؟ یاره بس خوږ شوی دی خوږ شوی مرغۍ یې خوري. مرغۍ یې خوري. نو دا چې د مرغۍ خوري دا کیکر میکر نه دي دا ټول ګلونه دي. ماشاءالله. پلش ګل د دې په دې ګل کې څو قسمه رنګونه الله را باسي. کوم رنګونه یې څنګه دا پاڼې دي نو دونه په دې کې په ګل کې بیا رنګونه وي. زنده‌باد زنده‌باد. لالا د ښکته نه لږه ویډیو کومه ماشاءالله بھائی د دې نه هغه پټي ویو ده او دا ماشاءالله بھائی رالو د لالا خواته کېناستو او لالا ډېر زیات اصرار کوو خفه کېدو. تاسو ته پته لالا څومره مېلمه دوست سړی دی او بھائی دا بسکټ یې راوړی چیرې له پوکو په دې غر کې او په دې مازدیګري کې ښه ستړي شوي یو او ماشاءالله دا چای او تسکو دا بسکټ ورسره خورو ډېر زیات خوند کوي. نو دا ویډیو د دې لپاره جوړوم چې د مسافر لپاره چې د ملګري د دې نه خبر هم شي چې دې ځایونه ماشاءالله زموږ په ځای کې شته او کم کسان چې دلته دي خامخا یو ځل چکر راولګوي.